ملګرو دغه نوی نظم په د باجوړ په یاد کې تاسو ټولو پښتنو ته په پښتنه مینه باندې ډالۍ په دغه هیله چې تر پایه راسره واورئ او مخکې شعر کوي. پوښتنه وکړه د خپل قام د ګلالو صاحبه، راشه لږ وګوره نن حال د پښتنو صاحبه. په دغه حال به یې د سرو کاپیرو زړه وسوځي، په ژړاګانو به یې د سترګو نه باڼه وسوځي. دا هغه خلک دي چې تا ته خپل عزت درکړی، نن چې صحیح یاره نو دې خلکو شهرت درکړی. حیران حیران یم چې بیا په وینو سره ولې دي، په ډک بازار او په جومات کې خلک مړه ولې دي. حیران حیران یم چې بیا په وینو سره ولې دي، په ډک بازار او په جومات کې خلک مړه ولې دي. زه یو فقیر درنه ګیله کوم ستا ورته درځم، ته خبرې زه چې درنه باجوړ ته درځم. زما په لاره یو اتیا ځل تالاشي شوي وي، زما په شان په امن مړ د هر سړي شوي وي. زما په لاره یو اتیا ځل تالاشي شوي وي، زما په شان په امن مړ د هر سړي شوي وي. خو ډک بازار او بیا جومات ته ګولۍ څنګه راغله، چې د بمونو ډکه شوې جولۍ څنګه راغله. صیبه د خدای دپاره موږ باندې لږ رحم وکئ، ستاسو دا سویم ځل شو قسم دی مړه شرم وکئ. خو ډک بازار او بیا جومات ته ګولۍ څنګه راغله، چې د بمونو ډکه شوې جولۍ څنګه راغله. ستاسو دا سویم ځل شو قسم دی مړه شرم وکئ. صیبه د خدای دپاره موږ باندې لږ رحم وکئ، موږ د ځان نه په تا ډېرې بروسې کړي دي، د ملک واکداره تا په موږ تشې نخرې کړي دي. هسې نه لاسونه یې ورځ د هتکړې ماتې شي، په دې لاسونو هسې نه چې د چا خولې ماتې شي. مونږ د ځان نه په تا ډېرې بروسې کړي دي، د ملک واکداره تا په موږ تشې نخرې کړي دي. هسې نه دې لاسونه یې ورځ د هتکړې ماتې شي، په دې لاسونو هسې نه چې د چا خولې ماتې شي. دیا نه هسې دې دیوال ته خپل مازغه خراب کړه، لیونیه په ژړا دې خپل باڼه خراب کړه، لیونیه په ژړا دې خپل باڼه خراب کړه.